बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड्स की तास्तार गले वायु ग्रान गतुन को नन द इलेक्शन कमीशन मखिता पे इस्लामाबाद की द पीडीएम लखवा एहतजाजी मुजाहरा वशो दगा च द पीटीआई द फॉरेन फंडिंग केस पा चकम फैसला दागी ताखीर खिलाफ द्वी एहतजाज को दगा शानी द पीडीएम लखवा दगा एहतजाज सिलसिला चकम नगा रवाना द खो द इस्तीफागानो कम खबर चके दला और वजीर आजम इमरान खान सेब तहागी यो डेडलाइन वरकड़े आगा डेडलाइन आगा इस्तीफागानी चकम नी नगे नदा सिखकारी ची पीडीएम पशाशो दगा शान रवान द सीनेट इंतखाबात او داغین روس ته چکم بیا داغین وړاندې چکم زمینی انتخابات دي پای کې هم د پی ډی ایم جماعتونو لخوا دغه د حصہ غستلو فیصله چکم د نوغه شوې ده نو په دې ټول پریکټس کې پی ډی ایم ته پلاس باندې سوړلل دغه شانی د دویمې مرحله چکم دوی د شیډول اعلان کړی دی چې پای کې با په یوشتم जनवरी बानी द्वीप कराची के द इसराइल नामंजूर मार्च के दाशान पपिंजम फरवरी बा यौम यकजहती कश्मीर मानजी दागे सरासरा पनहम फरवरी ब हैदराबाद दगशानी पदियालसम फरवरी सियालकोट पशपालसम फरवरी पशीन दगशानी पदरिश्तम फरवरी सरगोदा और पवइश्तम फरवरी बा पखोजदार की द्वि दगा द्वैम मरहल जिकम एहतजाज दे दगा लुई जलसी दी आगे बकई दगशानी कफारन फंडिंग केस दे نو دغه کیس څه دی او که فرض کا دغه په پی ټی آی باندې ثابت شي که دغه پی ټی آی خپل ذرایع ونه خي نو بیا دغه سزا څه کېدل شي آیا ټول اسمبلیانی او دغه چې کم د پی ټی آی څومره ممبرز دي آیا دا ټول د دې په ځید کې راتلی شي په دې ټول ایشوز باندې منن پروګرام کې مونږ خبرې ترې کوو مونږ سره پروګرام کې موجود دي نصر خان موسازی صاحب چاغی د پاکستان تحریک انصاف د پیښور نه منتخب امینې دي دغه سره خالد وقار چمکنی صاحب چاغی د جمعیت علما اسلام سره تعلق دی پخوانے ایم پی اے دی ادا شانی ملک محمد الک محمد اجمل خان صاحب چې ماهر قانون دی غی هم زموږ پروگرام کې شامل دي تاسو ټول د پروگرام کې هرکلی وایم دا ټول نو لازم ناصر صاحب طرف ته ناصر صاحب د فارن فنڈنگ خبره کوم کو د ډیر وخت نه دغه کیس چې کوم هغه په الیکشن کمیشن کې وو خو وای چې تاسو تفصيلات چې کوم دي ذرایع چې کوم دي نو هغه تاسو نه دي خودلی او دغه شانه کومه د تیر دوا حکومتونو کې وګورو نو ګیلانی صاحب هم دغه شانه سکینډل په دغه کې تلو نغین روستو پاناما کې وزیر اعظم چې کوم نواز شریف صاحب واغې هم لاړل اسی عمران خان صاحب چې کوم دي نو په دې کیس کې داغي خطرہ خونه محسوس هي शुक्रिया इरशाद साहब बेसिकली सिंग चितासु पर स्टार्ट के पखपल प्रोमो के दौ वेले चेहरा द पी डी एम द यो सो म्याशरा से एहतजाजु न कई और उस रिसेंटली तासु चिकम दरा रवान दागी द मुख्तलिफ खारुनो जिक्रों को चिदलता के बवी प फरवरी पाँच फरवरी बानी या मुख्तलिफ जमा प ख्याल दसु जवाब तबर आजम फारन फंडिंग खुजल दावे पी डी एम मिसाल मंग चिकल गुआड़ू बल्कि उसम वो नो आगाबा द पी डी एम मिसाल लकदल ईरानी सर्कस होनते रहे دا په مختلفو خارونو باندې لیک ایرانی سرکس غونټی ګرځي په مختلفو خارونو کې پڑھا هوا چي او بس هغه خپل هغه شو سرکس زکه چې یو سټیج دی او مختلف د خلک پر راغون دی هر سړی خپل خپل خبره کوي زکه چې یو خبره خونه ده یو لیډر نه دی یو تن نه دی بس هر سړی په خپل خپل دا غونټی او کیو بس بیا راځي نو دا دغه پی ډی ایم نه خونه سره جوړیږي او سن سکیږي بس صرف هغه په مختلفو خارونو کې دی خپل چې چرتا د دې کدي شي خلک نه پیژني او یو بل پترو باندې دی یو بل تلار زګه چې کراچی کې زمام په خیال زمونږ د نېشنل پارټي او د لوکل پارټيانو نه پیژني داسې غیدلته کې انه هو دا خو دی یو پړاو دی روان دی او دا جمهوریت ورته نه جمهوریت کې خدا سي نیوي چې ته د الیکشن نو د دغه مخ کې عین غیر عینی اقدامونو ته فیصله کو یا ډیمانډونه کو بل رالو تاسو د فارن فاندنګ کیس ویلو چې فارن فاندنګ کیس او د مختلفو وزیر زمان و یادغو کو چې هغه په دغه کې مختلف کیسونو کې حکومتونو یا وزیر زمان لتلی دي بیسیکلی فارن فنڈنگ کیس د فارن نا چکم پاکستانیان په مختلفو ممالک د دنیا په مختلفو ممالک کې پاکستانیان اوسيږي او عمران خان یو پاپولر لیډر و چې هغه چونکه د کرکټ د وجنا د دنیا کې چې سمرم پاکستانیان اوسيږي دغه په زړونو کې اوسيږي او چې کلم خان صاحب د پټه د پارا یا دغه د پارا نو هغه خلکو هغه ته خان صاحب
بلکم ویلی وو او د پټه چلولو لپاره غیته چاندا ورکړی و نو دغه چاندي ورکول دغه تاون کول دا فارن فاندینګ یعنی دغه سنه غیر عین دی او نه دغه کیشد عین کې مشه ده ځکه چې موږ سمره لوکل پارټی یعنی چې دی کې ایون دا مولانا فضل الرحمن سے پارٹی چې دا نو ضرور خبره چې دا جلسه کوي گاډه کوي جھنڈا کوي نو د دې لپاره خو څوک نه څوک پیسې ورکي څوک نه څوک په هغه دغه کې د لپاره فاندینګو کې او هغه فاندینګ نه هغه پیسې مختلف زینو کې یوټیلایزیشن او هغه لوکل ویو کا فارن وی دا ممنوع نه دا زما په خیال زموږ یو مس کنسپشن دا لري زما خیال دا دی دا کیس دا الیکشن کمیشن ډیسمیس کوي نه چې بدی کې 67 نه ډیسمیس شو دا یس زه درته دا وایم بیسیکلی دلته کې فارن فاندینګ یو دا وی چې ممنوع فاندینګ ممنوع فاندینګ دا وی چې زمنګا سٹیټ زمنګ آئین او قانون یو شی ډیکلیئر کړی وی چې راځي تاسو بد دي ممالک نه فند ناخلی نو که هغه شی زونه وی ناغه ته فارن فاندینګ بلکې ممنوع فاندینګ ورته به کار دی اوس دا کیس سنگ دی دا بیسیکلی نه پی ڈی ایم کړی دی نه پیپل پارٹی نه نون لیگ نه جمعیت په موږ باندې کړی دی دا د پی ٹی آئی یو اکبر اس بابر اگر اپاسې دو او هغه ویل چې یاره زمنګ ته کم خلکو چاند کړی دا موږ ته کم خلکو پیسې ورا کړی دی هغه پیسې زمنګا ڈکلیئر کړی نه دی یا موږ په صحیح زینو باندې چا کم حساب کتاب کړی دی هغه الیکشن کمیشن ته موږ نه دی ور کړی فار ایگزامپل موږ ته کروڑ 2 کروڑ روپے رالی هغه 2 کروڑ 2 کروڑ چې موږ په پټه باندې کمزې لګولې دي د هغه حساب کتاب موږ صحیح طریقې سره الیکشن کمیشن ته نه دی خولې موږ د 40,000 رسیدونه د 40,000 د دنیا نه بهر چې کم خلکو موږ ته پیسې را 40,000 اکاونټ خلکو موږ ته چې کم پیسې را ستولې او هغه موږ د هغه رسیدونه اکاونټ الیکشن کمیشن ته ورک چې دا 40,000 خلکو د مختلفو ممالک نه موږ ته پیسې را ستولې دي او دا موږ په خرچ کړی دي خو کچری دغه د فارن فاندینګ کیس تاسو وایي کدا د این پی نه د جمعیت نه د پیپل پارټی او د نون لیگ نه تاسو کی چې تاسو د دومره خرچي کړی دي دا تاسو چرته نه راغلی دي چرته نو زما په خیال دی دې سره اس قسم له دی جواب نشته دي دا واحد پی ټی آی دا چې پی ټی آی یو سوشل او د هر چا ورګي حصہ او د هر چا بدکی وو ګور د پی ټی آی خبره ک په پی ټی آی باندې بلیم لګي په پی ټی آی باندې کی نو عامي پارټی خو هغه تاسو بقول هغه غلی دی هغه تاسو ور قسم دا کوي خو پی ټی آی خو یو تبدیلی خبره کوله پی ټی آی په ملک د انصاف خبره کوله د یوت خبره کوله نو که د پی ټی آی نه دغه شان توقعات هم د خلکو هغه شان دی ځکه خو دغه نه دغه ایکسپیکټ کوي نو اگین زه دا کوم چې کفرس ک په دې کیس کې دومره سنشته نو دا کیس الیکشن کمیشن ډیسمیس کوي ولې نو چې وایي چې زمنګم ټیم خپل مخرب وي تاسو نور په خپل دا کې چې کم نور سره پر ملک نورم بلای شو دي پاغي پسې اور پسې شي پی ډی ایم ته موي اکبر اس بابر صاحب ته موي ولی هغه ډاریا کیس ختم نه بالکل زمنګ طرف نه اس قسم لا په الیکشن کمیشن نه پریشر دے او نه مونږ ته دا مطالبه کو چې زمونږ دا کیس ما اورا خو چون کې الیکشن کمیشن ته دا یو دمرا اهم دغه نو او داغي نورم ډیر ذمہ وار یعنی وی بیسیکلی الیکشن یا مختلف نور سیزونه څنګه چې او زمینی الیکشن نه رالی دغه سه په کراچی کې په دغه کې د بلدیاتی الیکشن نه کینو داغي مین کار دغه دی چې الیکشن کوډ الیکشن ارګنایز کول لی زمونږ دا خلک پکې وی چې رجی د او ته حساب پیټي ای سره دا حساب کتابو کې دی د 70 سال کې دا پارٹی دا ملک خړلې دی مولانا فضل الرحمن صاحب د کشمیر کمیټې چپې داشوې دی او په سیاست پوه شوې دی کمیټې چیرمن دی او د وزارت برابر دی اوس هم 5 فروری باندې احتجاج دی راپاره کوي چې کشمیر ډې ته نه هیریږي او هغه دا وجود زه اوس هم یم خفه دی ورپسې چې یاره کې دی چې دا غل کسنګ چې مخ کې بدی مناوله نو دی د خپل حسابونو چې د ملک او قوم او خزانه لوټ کړي دا غي حساب کتاب ته نه دی تیار او زمنګ چې کم پیسې چانده مونږ تر اغلی دا چانده وي تاسو ک چرته اخوا دی خو په جنډه باندې یا په بینر غلطه لګولی و داغي حساب کتاب او چټم نه ځاتلې داغي مونږ له حساب راکې داغي خو مونږ نه حساب غواړي او دی د ملک پیسې لوټ کړي دا ملک پیسې غړل او هغه باندې حساب کتاب نه کوي او کلی په کلی ګرځي خار په خار ګرځي لکه ایران سرکس غونته پاډاو کوي او احتجاجونه کوي چې مونږه معاف کوي مونږه غلطي شوی دا یا مونږه چې کوم خړلې دا خیر دی نورم مو کوي راته راکې نو زما په خیال دی خپل ګریوان کې وګوري چې دی د ملک په 70 سال کې چې کوم پیسې خوړل داغي جواب کول ته نه تیار او موږ نه هغه د بینر او د پرچی او د پوسټر چې کومه خرچه موږ کړې دا یا لګولې دي هغه موږ نه غواړو ټیک دی جی خالد وقار صاحب تاسو هم فاندینګ ظاهري خبره دا یو لوی جماعت دی مذهبي جماعت دی تاسو به هم فاندینګ کیږي خو تاسو ته کوم ځنه کې یو خود دوی ناصر صاحب دا تاسو کو بل لا چې تاسو هم په تیر حکومت کې د مسلم لیگ نور سره وای داغي اتحادیانو نو په غسلور کال 2016 نه 13 پوری په دا وخت کې تاسو دې طرف ته توجه نه و چې تاسو دغه
کیس چکم دے نوغا منطقی انجام ترس ہو رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگے جمع ناصر موسیٰ جب رو فرمائل چھے دا غیر جمہوری طریقہ دا جمہوریت کی دا چیز نکی گئی نوزہ داری میں چھے دا دی دام ٹکو فرمائل چھے دا اکبر ایکس بابر دے دا دی بانی کارکنانو کی دے چھے اگر ٹیم کی ناصر موسیٰ جب سے پی ٹی کی نو اگر ٹیم دے پا پاکستان مسلم لیگ کیوں دے خبر بیارو سر آدم خو اگر چکم خبرہ کردی دانو چی دی خبرہ کسی نیشتا دی دی فیصلہ کئی ولی نا او وکالو شو او دی که یو سیکٹری دی الیکشن کمیشن اگر تا مرات ور کرشوال چی تاج اکیس پرولانگ کو چی دا بودیش جماعتونا چی گی وی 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 لگیا دی او ساو زکیس کسی سشتم نا خبرہ دا ندا چی تاسا خپل لوکل ورکر چند در کئی یا پاکستانی در کئی تا تا دا اسرائیلو نا پیسی را گلی دی تا تا دا انڈیا نا پیسی را گلی دی او چی تا دمر محبی وطنی نو دا کیس فیصلہ کئی ولی نا ولی تختی پشلو طریقو بان سپریم کورٹ کی تا کیس ٹیکی الیکشن کمیشن باندې چې دې د کیس نه وري سپریم کورټ ته استدعا کوي ته د بی آر ټی کیس باندې چې بی آر ټی کې انکوائری مکه وي ته دې بی آر ټی خلاف تاسو زوخه مچ دې ناصر موسی چې کوم قسم تکلیف کړی ما سره وځي پاک سټیج باندې موږ وځي ولا ورته موږ شریکو امیدوار د مسلم لیگ نه او دا تکلیف کړی د بی آر ټی خلاف او د پی ټی خلاف چې جامع تی وی سری نن دې راغلې دې نه چې مولانا صفی الرحمن صاحب خلاف خبره کوي بالکل دې پی ټی کې شامل شوما چې یوټا نخلی سنگ چې لیډر اخلي دې غیر آئینی طریقه دا غیر آئینی طریقه نه چې بل نو سودول د بی لای دا غیر آئینی طریقه نه چې پټی سټیشن جمہوریت خبر رکھئی پل معلومه ده خو دې کولې نشي د دې عوامو توجه د مطلبي خبرې نه خواکي چې دې مهنګي سم راوستا د بیروزګاری سم راوستا د پاکستان معیشت سم تباکو د ملک په کم لینا چولې دي نن بجلی 3 روپے ګران شو یونټ پټرول نن هم ګران شو پچی میاشت کې پټرول 35 روپے ګران شو وړ ګران دي چینی ګران دي روز بیروزګاری د خلک تباو برباد شو د خلکو فریاد نه اوري چې نه اوري او دې خبر راټ نیولې چې په غلب رانی شو غلب رانی شو غلب بالکل مونږ رانی شو مونږ د خلکو خلاف یو خو خبر دادا چې دا د ایسره کم خلک ناشتي د ایسره هم داغل راغلي دي وسره ناشتي دا ناس مزادي سي تقریباً کال دو کال مخ کی دی الیکشن مخ کی په مسلم لیگ کې ناشتو دو الیکشن ما سره کنټیس کړی پاکستان مسلم لیگ نه د باټن د مسلم لیگ باندې ویلي زموږ دلته نظریه نشته دي سوچ هم نشته دي موږ په خپل خبره سټین نه اخلو موږ کې استقامت نشته دي الیکشن ګټول لپاره موږ ځو کله په یو پوري باندې خپل کړو کال په بولي پوري باندې خپل کړو دلته چاغي ناشتي نو دلته غي د پاکستان طریقې جواب ورکوم موږ ویلکم کوو موږ ویلکم کوو خو د دې څنګه یو ټیم سره د مسلم لیگ او د جماعت الاسلام مشترک کینډیډیټ او د چکن راغ ټایم کې د مسلم اتحاد نو وخت پوښ شوې دي باقي خو د پی ټی آی د جی وای هم یو کینډیډیټ راغلی چې دا کوم د سوال اس کال په مسلم کې تیر کړ دا غیا غ نظر ټیک وا او کو د دوه کال په پی ټی کې د دې نظر ټیک څه جواب در کوم جی یو جواب ورکوم له خبر اجمل صاحب اجمل صاحب دا جواب ورکوم بیسیکلی دا چره خالد صاحب د دې جمعیت نراتلو نه مخ کې د ان پی ډیر سرګرم رکنو صحیح ده په دې نور خبره کوم او ما سره په یو سټیج باندې بعد د ان پی چکمې خبرې کولې کم کنزلې به کولې او د دې به چکم د کرپشن د ان پی کول نن اغا ان پی والا د سره په یو پیج ده د ان پی طرف نه د بیسیکلی ان پی کې وو بیا رالو جمعیت تا او ما سره چې کله اتحاد د دې وز نون لیکم د جمعیت کې وو نو د ان پی پسې چې کمره دی وو د ویلې نن نن یو ان پی سوني شه دا خبره هم د دلی ډیر نو مینده نشه دلته نو هم د دلی ډیر په ان پی سره ولار دي د ان پی سره ولار دي بل دی دا اول چې نون لیک نه بل یو زلاړه ما زد چا د فارا زخپل اخرت نه خدا کوم بیسیکلی چې کله زم نون لیک کې و ما نو هغه ټایم کې هغه شریفان وو کچ کله زمنګا عدلیا غلط ډیکلیئر ک نو قاضیان او داخ د مولا په پارٹی کې ده او چې قاضی او وای چې دا سړی غلط یو چور ده نو آی د چور مرسته کول د چور فیصله نه کوي د چور مرسته کول د چور فیصله نه کوي سر سپتا سره ته په چور فیصله نه کوي چې چور فیصله کې هغه چور ثابت کړي دي کې نه ثابت کړي ټیک دی جی په دې روز ته خبره کو اجمل صاحب طرف ته زم ډیر وخت ناغي موږ سره دی اجمل صاحب ډیر مننه درته لګوي چې کم دا فارن فاندینګ یادیږي دا خو اول نمبر دیسه شي او بیا زمونږ چې څومره سیاسي جماعتونه دي دا غی لپاره د کمو کمو ملکونو نه فندونه چې کم دي نو غی ممانیت دي کمو کمو بینکونو نه دا غی ممانیت دي چې او هغه دا وخت په پی ٹی آی باندې بلیم نه چاغي غستی
زمارور زما خو دیو سیاسی پارٹی سرم تعلق نشته جی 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 نو زکه دانش ملې چیرې دا ایم ان ای سی خو یو یا دا ٹھیک دی جی تاسو فارن فاندنگ باندې وکی زب صرف د کانسټیټیوشن شروع کوم جی جی چې دې ملک عین دی ٹھیک دی جی او هغه کې آرټیکل 17 دی جی جی هغه وایي چې فریډم اف اسوسییشن ایوری سټیزن شل هاف دا رائټ ټو فارم اسوسییشن اور یونینز سبجیکټ ټو اینی ریزنیبل ریسٹرکشنز امپوزڈ بائی لا Sahi. In the interest of sovereignty or integrity of Pakistan, public order or morality. Sahi. Two, the class two, three classes they take. Ji. Every citizen not being in the service of Pakistan shall have the right to form or be a member of a political party subject to any restrictions, reasonable restriction imposed by law in the interest of the sovereignty or integrity of Pakistan and such law shall provide that where the federal government declares that any political party has been formed or is operating in the manner prejudicial to the sovereignty or integrity of Pakistan, the federal government shall, within 15 days of such declaration, refer the matter to the Supreme Court, whose decision on such reference shall be final. جی او زما ضرور چې کوم خبره کړی دا یې جواب ورکوم جی ولې چې دوی چې دا ممنوع فاندنګ صحیح او دا کم ملکونو نه چې راځي هغه ممنوع نه او دا کمی نه چې راځي جی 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 په دې بالکل خبر وکړي نو زه هم چې زما ضرور د قانون اړو خبر نه ده هغه د کلاس 3 ایوری پولیټیکل پارټي شل دی اوبلیګیټری ده جی جی لازمی طور پر اکاؤنٹ فار دا سورس اف اٹس فنڈز ان اکارڈنس ود لا ٹھیک ده دا آرٹیکل 17 کلاس 3 دیکھی جی سورس کھولی دی فنڈنگ آیا کہ یو پارٹی تا دا دبئی نا یو ای نا یو پاکستان پارٹی تے چاندہ کئی نو آیا دا ممنوع دے دا جی چی تا سو پکے پدے کے امینڈمنٹ کئی پدے کا انسٹیٹیوشن کنو لیگلائز بے کئی منا یہ جی بیا دا مخکی چی سوئی جی ولی چی دا پیرنٹ لا دا دے سرا پرانا کی نور قوانین جوڑے دے شکل فوڈ لاز دی دا میڈیسن سر ریلیٹڈ لاز دی دغه شان الیکشن کمیشن سر ریلیٹڈ لا دا چیرہ دا کم کچ دے لا ذکر ہو جی جی ریسٹرکشنز کم دی نو دا دے میمورینڈم ممبر شپ فی اینڈ کنٹریبیوشن دا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 جی شیک نمبر 6 تے یا آرٹیکل یا سیکشن ٹھیک دا جی ا ممبر آف ا پولیٹیکل پارٹی شیل بی ریکوائرڈ ٹو پے ا ممبر شپ فی ایز پرووائڈیڈ ان دا پارٹیز کانسٹیٹیوشن اینڈ مے ان ایڈیشن میک والنٹری کنٹریبیوشنز ٹوورڈز دا پارٹیز فنڈز زما ضرور دا خبر جواب چ کلا کولے شی ٹو دا کنٹریبیوشن میڈ بائی ممبرز آر سپورٹرز آف اینی پارٹی شیل بی ڈیولی ریکارڈیڈ بائی دا پولیٹیکل پارٹیز دا دے چ دا بس کئی راضی بہ پیسے ہو جمعات چاند دا پتہ بینے لگی اجمل صاحب اجمل صاحب جی جی په آسان الفاظو کې زمنګ د خلک چې کم ګوري نو زما په خیال سره زیات خلک په انګلیش باندې نه پوهې شوی که تاسو مختصر دا موږ ته وایي چې دا فارن فاندنګ په کومو کومو ملکونو کې ممنوع دی په کومو صورتونو کې موږ هغه نشو غستل کې دی په پښتو کې لیک په آسان الفاظو کې وایي پښتو کې خدای را چې صد دا قانون وایي او دا وایي جی جی کې دا نشته چې هغه دا هغه ملک نه راضی کله زما رور چې وای جی او د ما د رور په کم ملک نه خوشحالي کی او وای چې را د هغه ملک ته دی راضی نو هغه ټیک دی او د پلان کی مل نه چې راضی نو هغه نه رټی ز قانون چې سویم نو قانون دا وای چې نه کدا دا الف ملک نه راضی کړه به نه راضی او کړه سین نه راضی جی د دې د آرټیکل 17 لاندې د کانسټیټیوشن لاندې د سپیسیفیکلی د کلاس 3 لاندې سب شیک 3 چې دغه یو شیک ته 1 2 3 1 2 3 3 نمبر شی بیا دی او بیا دا قانون دی چې دا 3 نمبر شی کیسه وای هغه خدا وای په پښتو کې په آسان الفاظ کې وای جی چیرې هر پولیټیکل پارټی چې دا نو هغه به رو مرو خامخه شل اکاؤنٹ فار دا سورسز اف اٹس فنڈز ان اکارڈنس ود لا یس او خی کنه اف بیا په خی یې چې مشه ته خی دا پیسې ما سره کم دی ناراضی کم مل خو کې اداګي زما د وینا مقصد دا و جی وکیل صاحب ما تاسو ته ویلې چې چونکی دی موږ نه دا تاسو کوي چې دا کم فندونه تاسو ته راغلي دي دا تاسو چې په کم ایکسپنس کړی دي په پټه باندې نو هغه موږ نه اوس تاسو کوي سورس خو ما درته ویلې زه اوسم دا وې ما ستاسو د لوچ کم تا کم چې آرټیکل پڑھاو که دا موږ ته الاو کوي چې د دنیا د هر ملک نه یو پارٹی تا دا ممبر دا غتن
shall be duly recorded by the political parties da ka alif mal kor kai ka be or kai ka supporter or kai aw kara da voter or kai da kham kha ru ru da da ge record sati ya pa dram ke hoy che any contribution made yani che sadasi contribution ya paise work re shi directly or indirectly yani direct ya ghair tarika by any foreign government multinational or domestically incorporated public or private company firm trade or professional associations shall be prohibited and the parties may accept contribution and donation only from individuals agar ma zakat astave arz me kau che zada munasib jawab la razam ji ji agar padde ki da bar wala go tas article 6 sub class 3 lande ji che da sirf pa individuals na ke deshi only from individuals ji aw agar da na che plan ki mulk na bainu da se bai kada plan ki ne yo da du kho khinu da se bai ya pasal oram ke hoy any contribution or donation yani so da gawar kai ya hadiya chandawar kai ji ji chandawar kai which is prohibited under this order shall be confiscated in favor of the state in the manner as me prescribed aga khuch do sa qanuni har political party chi fund de tarazi aw da ga ga account nashi war quality no that shall be confiscated in the favor of the state sahi dar de da ga ji دار دې تفصیل دی اوس زما ټیک دی جی اجمل سیب اوس کفرس کا دا ثابت شي چې یو پارټي دا اغه ا د بی د ایکس وای زی هر یو پارټي دا اغه د غشنی د بهر ملک نه فند اغه تراغلو او اغه زرای چې کم دین او اغه ونه خودلی دا غي بیا سس دا کې د شپدی باندې خبر کو خو موږ سره د می ټیم د ګران کو تون کو واپس راځو موږ سره د مینه پاسې د بیا پروګرام کې تاسو ته کله ناصر صاحب تاسو وايي بار بار خبره کوي چې موږ اپوزیشن جماعتونو ته پی ڈی ایم ته موږ این آر او نور کوو دوی دا سمره سټرګل چې کوي سمره منډي ترلې وي دا ټول این آر او د پاره وي بل طرف ته دغه فارن فاندینګ دا خبر راځي نو دغه اپوزیشن وایي چې دا په تاسو باندې ټون لغټ این آر او هم دغه چې تاسو په شپږ کال کې دی فیصله ونه شو تاسو په خپل د غټ این آر او غستله او چې کوم اکاونټس کې تاسو ته پیسې راغلي دی هغه تاسو داغی زرائی تاسو ندی خودلی بیسیکلی ارشاد صاحب زما په خیال اجمل صاحب وکیل صاحب چې کوم خبر او کا جی بیسیکلی د دنیا نه د دنیا په مختلفو ممالک نه چې کوم ممالک وی اوغه کې ستا سپورټر وی ستا رکنیت ساز وی اغه تا ته پاکستان ته خپل پاټه ته پیسې راستولې شي خو چې کله ستا پیسې تا ته راواستولې نو اغه به ته افیشلی ډیکلیئر کوي چې جما ته دومره پیسې رالی اغه ای پی آر کې چې ستا کوم بیلنس شیټ او اغه صحیح جوړي او دومره ما په دی سیزونو باندې ایکسپنسو کو او دومره ما سره ریکوایرډ نو یو خداره چې پیسې د نور ملکونو نه راتلل دا په پاکستان کې مومنیت نه دی سیوای اغه زینو کې چې کم د غوی کم سېکټر دا سې سېکټر وی چې اغه ستا د پاکستان سټیټ سورانټی تا یا زمنګا اغه انټیګریټی تا نقصان ورکړي اغه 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 بند دی اغه بند دی اغه ته بند ځکه چې اغه تا غشته نشي چې اغه سبا ستا په پالیسیز باندې یا ستا باندې دومره منسر شي دغه شي اوس په موږ باندې الزام داري چې دی دا وای چیرې دی فارن فند یو خو زدا ته پوس کوم خالد وقار صاحب نه چې خالد وقار صاحب په 2014 کې اکبر اس بابر تله ده او په 2014 کې د چا حکومت وو ها د 2018 پورې د نون لیگ حکومت نو کن دې سیس کې نون لیگ سکاته او عمران خان ورتا د 123 درجه ورزي درنم ور کړي وا دومره ټف ټایم ور کړي وو نو په کار چې د الیکشن کمیشن خدایي په کنټرول کې وو دغه په دغه
کیو چی جی فیصلہ او کئی دا 2014 2018 نہ پوری دا ڈیلے خود مطلب چی دا نون لیگ بیا کڑے دے دا خود اگ ٹائم کے خود پی ٹی آئی سے اس قسم لا کردار نو بل دار منگر توائی چی من سرا دا 40,000 خلقو منگ تا پیسے راستولی زمنگ اکاؤنٹونو کے او اگا 40,000 خلقو منگا الیکشن کمیشن دا کولی چی جی دا پیسے منگ تراغلی دی دا سورس آف انکم دے سورس آف ذرائع دے دا سورسز دی او دا منگا پا پاٹایا بانے پا مختلف سیزونو باندے لگولی دی دل تک بعض اوقات دی ور کے دا سوی چی سو سٹیٹ بینک نچی دی کم دا اگا اکاؤنٹ سراغشتیو نو اگا زمنگ اس بابر وی چی لکا فار اگزمپل ناصر تا یا خالد تا دا ایک پیسے چا راستولی دی دے وی چی دا هم پاٹایا دا پاٹایا اکاؤنٹ دے اگر چی اگا انڈیویجول اکاؤنٹس دی او اگا جواب دے اگا خلق دی اگا جواب پارٹی ندا کم دا پارٹی چی کم اکاؤنٹس دی کم پیسے چی راغلی دی دا فارن نا اگا منگا ڈیکلیئر کردی چی دے سپورٹر او دے پارٹی او دے انڈیویجول او دے ممبر والا منگ تا دا دنیا دا مختلف ممالک نا بزدہ سوئے چی منگ تراغلی دا کردی نوزد دا کلیئر کوم چی یو خود دا بلکل ارشاد سیب دا ندا چی سوک دا مختلف ممالک کے ناس خلق پاکستانیان ممبر او اگا منگ تا پیسے راستے او اگا ممنوع دی بل تاسو دا انارو دا انارو منگ زکا دا خبر کو چی دی انارو چی تاسو اگوری دا براڈ شیٹ چی کم اس کم کیس چلی نو پا 2000 کی دا زمان دا پی ٹی آئی پا گورنمنٹ پا وقت کی نو او اگا ٹیم کی دا اگا ٹیم دا احتساب بیرو چی دے نیب چی دے 200 تنانو دا آگی دا انویسٹیگیشن لسٹ ور کرے ہو او آگی کی دا بل دا پیپل پارٹی دا نون لیگ او دا ٹول خلق انوالو دی مطلب بیا دی اگا 2003 کی چی دا شیٹ کلوز کو نو دی انارو او کا مشرف سر انارو کا ڈیلیو کو باہر تلاڑ او زمان پا خیالی چی 7,00,000 چی دی پیمنٹ دا مکو شہباز شریف صاحب او دی انارو کا اولاد واپس نو دی اسم دوبارہ دا غواڑی چونکہ خان صاحب دوبارہ بیارا نہیں ہوئی دی داخل ٹھیک دا دی داوی چی منگ سر بیارا شی انارو کا ٹھیک دا او دا فلرامان صاحب تا تکلیف پا دے دے جی اگر طول عمر پا حکومتونو کے پاتے دے او دی حکومت دا بار دے ٹھیک دا اگر لکھ سنگا چی کب پا ابو نا بغیر جوندے نا پاتے گی دا سی فلرامان صاحب دا اقتدار نا بغیر جوندے ٹھیک دا خائد وقار صاحب مولانا صاحب چی کم دین حکومت نا باہر نشی پاتے کی دیو خبر بلدا چی ما تاسو مخ کیوم تا پوسو کو ناصر صاحب ما غی طرف تا اشارہ وکڑا چی دا سلور کالا کم تیر شیو ستاسو حکومتو تاسو دا غی اتحادیان وی که فرس کا پا دا کیس کی سو نو آغا وقتی خو پی ٹی آئی چی کم دینو آغی یو رس دا غی حکومت چی کم دینو پا غی بانی بلکل پا غی یو قسم پا اصاب و سوار یو سل او شپاگی شورا زی دا دیر لوی ٹیم دے پا غی کی آغی دا غی درنے کولی نو که فرس که دا غی سو استاسو خپل آغا وقتی حکومتو نو دا غی سی استاسو پا وقتی ولی مخی نراوڑو او دا غی سلور کالا که فرس که شپاگ کالمون دی دیلی خبر کو نو دا دیخ سلور کالا تاسو هم زیمواری کنا ارشاد خان د تیر 15 کال چې کوم د مسلم لیگ نون حکومت وو جی تاسو په تر چې هغه کې عمران خان لاړو هغه درنا سٹارټ کا او تقریبا 100 نه زیات راځي درنا کولا او هغه کو سر عوام سکنو خو هغه تل نه سو هغه درنا کولا عوام سره عوام سره بالکل وو خای وقار سره دینو وکړ نه شو کوله ما خپل خبره پرې دیږي عوام سره کم چې کم خلک مولانا فل رحمان سره اسلام آباد ته بوتلی دا هغه په لسمې سم وسره بیا هغه شان خلک مولانا سره په پیښور جنرال پاشا وسره نه سو جنرال پاشا وسره نه سو هغه ته اسلام آباد تراشه هغه چې کنه خپل اثر انداز کې دوه ادارو باندې د ډیلینګ ټیکټکس استعمالول نواز شریف یو منتخب وزیر اعظم عدالتونو راغوسی کېدل هغه خلاف شیٹ ور کول اغه خپل ودین اخوا کول دا ڈراما تا سټو تا پتا چې ڈراما چا کول کم زی کی دا ولی کی خالد وقار سلور کړه تاسو زموار یې کنه ودی چې کوم نه کنه دی چې دا فان فرند خبره کوي سلور کړه تاسو زموار نه نه جی نه دا غي زموار چې کوم خلک اوس دی اغه دی زموار چې چا د عمران خان حکومت کې نور په زور باندې او باغه خلک زموار دي او باغه خلک دا ډراما چا کړی و نن دا ډراما دا چې دلته کې د ملوی جلسه کې په کراچۍ کې او دا موږ د سپورت سره لوبي کوي زلد تدا خبر کوم ناصر خان تھا چې ناصر خان تاسو د اسرائیل نه فند غسه دي اسرائیل هغه ملک ته چې په بالا کوټ حمله کیدا نو چې دوه پیلټان دوه جازونه پرې وته لګي یو جاز د اسرائیلو هغه یو پیلټ د اسرائیلو چې پته لګي زخمی یو هغه بنندنو دویم پیلټ د اسرائیلو آتا سو ته پاواله کو تاسو د اسرائیل هغه ملک ته چې هغه په کوټا باندې هغه حمله کولا او اسرائیل هغه هر کوشش کوي چې کوم د پاکستان ته نقصان رسي او هغه اسرائیل نو ته فندم شي وي او د هغه باندې خپل دي په خاموش ته انڈیا زون دوست ملک نشی کی دے انڈیا پاکستان دا پہاڑ مہال بند نقصان ور کئی او اگے انڈیا دے فنڈ نشی کی دے جگہ زمن دوست ملک دے دشمن دے دی یقین انکار کئی اخو عمران خان سے بو موی زمن دے دی دی اکاؤنٹ بدی ور کئی دی جاب بدی ور کئی دی ڈیلنگ ٹیکٹس کئی دی راہ فرار اختیار ائی دی یقین مخ پٹی لگیا دے یقین پہلو تہی کئی دی ذمہ دار دی جدی راشی دا فنڈ خبرہ تے روکی چسنگ نور امام علی دی ملک تباہ کڑی بربادی کی تولی داری تباہ کی دا فنڈ کیس کی دی اثر
داس کی گئی پائلیشن کمیشن او خلکو ته مراد ور گئی دباوی او غی عوام داغی هر نه پاره چکن نه کمیشن دی پریدی نه سرا چس نشته پکا جو ڈسمس کی کیس والا ختم کی والا نه نو کر شو کی ڈسمس کی گینا خو دی کیس رشتہ کنا پبتی سے اکاؤنٹونو کی دی اتھی اکاؤنٹونو کھول دی کمیشن تا تئی سے اکاؤنٹونو دی باندې دی پچپ ناستی پکا جدی یا تئی سے اکاؤنٹونو او خی چکی ته پیسې کم دی راغلی دی سنگ چلی ما خان په مشینو کی پیسې جوړ کړی دی او وی کنه چې دا مش پیسې کم دی راغلی دی خالد وقار کارو زنګ جنټان دی خالد وقار څه غنی اعظم دی ملک سربراه دا پټی سربراه ذمہ دار دی خالد وقار څه غنی اوس بدا فیصله بو اوس وشي ارشاد سے موږ دې پر احتجاجی مظاهره کړی دا چې پي واو رہی دا زمو حق دی چې تاسو کی نه او د دې کیس فیصله وکړي په مړ باندې موږ ته پته دی چې څنګه په الیکشن کې په سینټ الیکشن کې په 36 په 56 باندې گاوی رشول او 56 بیل او 36 دا چې دې رزلټ هم دی خو کم اس کم خو یې کوي کنه چې پته ولګي چې اداري ازادي دي او جمهوریت ته ودار سره د خبرې کول حق شته ټیک دی جی اجمل صاحب ارشاد یو دی وی چې تاسو د انډیا نه او د اسرایلو نه خالد وقار سے پوینا په مطابق منګ د انډیا جازم غرزولې دی د عمران خان صاحب او د اسرائیل غرزولې دی د پوینا پهلې ته مدو میټ کې په حواله کوتا منګ کې پیسې پهلې ته وی ګور ګډ جسر دی دی وی ګډ جسر کې د په حواله کو پیسې ملي کی وی دوه منټ باندې شو سره ولې چې د دوه منټ باندې شو کړی تاسو هغه بینه نه بالکل دا کې منګ دي بالکل اجمل خان سے ما مخ کیوم تاسو سوال پر خو دیو چې کم یو پارٹی دا غاغه کار پارٹی دا پاغي باندې دا ثابت شي چې دتا د ممنوع چې کم تاسو مخ کیوم خبر وکړه چې دا ترانزیکشن شوی دی یاغي ته فاندینګ شوی دی نو دا غي سزا څه کېد شي په عین تحت دا خو جی 62-63 اسیم کلیر دی او دام کور کوي جی دا حالات هم کور کوي هغه خیم چیرې یو ممبر بس دا کوالیفیکیشن بس ای جی 62 چوي جی جی او کوالیفیکیشن فار ممبرشپ اف مجلس شورا پارلیمنت جی ا پرسن شل ناٹ بی کوالیفائیڈ ٹو بی الیکٹڈ اور چوزن ایز ا ممبر اف مجلس شورا پارلیمنٹ انلیس گوری دیتا تاسو ډیر سوالونو جواب دے جی ہی از ا سٹیزن اف پاکستان چیرونگ پارلیمنٹ کے سروان دی ہی از ان دا کیس آف نیشنل اسمبلی ناٹ لیس دین 25 ایئرز آف ایج اینڈ از انرولڈ ایز اے ووٹر ان اینی ان الیکٹورل رول جی ٹھیک تھا اور بیا خاص اعظم چستہ سو ہی از آف گڈ کریکٹر واٹ از کریکٹر ٹھیک تھا ہی از آف گڈ کریکٹر دا ڈی دے پر 62 کی ڈی دے پر شک دوش پیتم کے ڈی ہی از آف گڈ کریکٹر اینڈ از ناٹ کامنلی نون ایز ون who violates islamic injunctions was ta pakhpala soch koi pa zehn ke chi sona padi ki di chi de ziyad kha musalmanan di sahi bia he has adequate knowledge of islamic teaching and practices obligatory duties prescribed by islam as well as well as will of abstains from major sins sahi bia if chi de sta so he is sagacious righteous non profligate honest da ta so ay chi era sabaki and amin there being no declaration to the contrary by a court of law aga da kawar kai da f pa dosh petam ki f chikam shik tik da ji cha aga ba honest you know da de tool da de tool conclusion kam ngra uba suno da yo party bani aga sabit shi chi da د ملک یا هغه ادارونه چې کوم ممنوع او دغه زینه د فاندینګ شوی دی او دغه زرایت نه دی خودلی دغه سزا څه کېد شي دا سٹیٹ اوے ڈسکوالیفیکیشن دے دا چی سنگ وی امین اونیسٹ پی ہی مسٹ بی ہی شل بی اونیسٹ اینڈ امین نو کہ فرض کا بدیل ہے کہ پارٹی دے منگ مثال بطور منگ دے پی ٹی آئی خبر ہو کو پی ٹی آئی بانی دا ثابت شی چایا دی تدا دا فارن فنڈنگ جکم دے نو ممنوع فنڈنگ شوے دے نو دا ڈسکوالیفیکیشن خبر چتاس کوئی نو آگا با دا پارٹی پا ہیڈ بانی کی کنا دا داغی پارٹی پا بیا چکم دا دی پا ٹکٹ بانی منتخب دا صوبائی دا قومی اسمبلی ممبران دی دا شان سینیٹ ممبران دی نو دا اپلیکیبل پا ٹولو بانی دے کہ صرف دا پارٹی پا ہیڈ بانی بھائی ادیزی مور پا بیا سو کی اغه خوجی کتا سو ګوري اول خو تاسو د پارټیز خبره کوي یا د پی ټی آی من جنلی پټی خبر کو من نه زبا چون کی پی ټی آی پر رولینګ پارټی دا معذرت غوړم زما رورا جی دا ملک نه ماته با کو نه تاسو تبا کو دا د پټو ولا برباد کو دا د بل زنه سوګ نه دی راغلی چې را ملک برباد کړي او کبیا دویمه خبره دا شي نو دا سه کمه پارټی ده چې اغه د خپل د 17 کلاس 3 لاندې یا د آرډر نمبر 6 کلاس 2 لاندې خپل ڈکلریشن کړي ماته نخ کاری چې ټول
دا معاملات چې دی د هرې پارټۍ ایرسپیکټ اف چې زه د چا سره یم یا نه یم یا زما دې سرکار نشته په دې وطن کې د اوسه پورې چا داسې ډیکلریشن کړی چې اټیک دی د پارټۍ د طرفه یا انډیویجولي بیا چې کم د پرایم منسٹر د وطن لپاره کم او ته د کانسټیټیوشن لاندې نو هغه خو د هغې سراسر مخالفت کیږي د 17(3)(6)(2) د پولیټیکل پارټیز آرڈر 2002 او د اوت انڈر دا کانسٹیٹیوشن نو خو دا سٹیٹ اوے ڈسکوالیفیکیشن دے بل دو خبر کین دا معاملہ شروع دا مارچ 2014 نا جی تاسو سیاسی باس خو پکې ډیرو کو جی جی دا دا مارچ 2014 نا شروع دا او د دې معاملہ صرف د دغه په سر د الیکشن کمیشن اف پاکستان په سر دا جی جی چې هغه یو فیر او جسٹ ڈیسیژن ورکی ایرسپیکٹ اف دا پولیټیکل پریشر چې هغه وای مانیشتا کانیشتا بس تاغه سره اختیار ده د کانسټیټیوشنل لاندې د دستوري پاکستان لاندې چې او د الیکشن لاز لاندې چې هغه دا ډیسپوز اف کی او خو پدې کې د وسه پورې ریټو شو یعنی معاملې او دول نو چې سل کاله ماته پس الیکشن کمیشن اف پاکستان انصاف راکې نو آیا دا انصاف ته بغیر د دې جسټس ډینایډ جسټس ډینایډ بغیر د دې نه چې دا د تاریخ انصاف خبره ده یا پاکستان مسلم لیگ وا یا اکبر اس بابر دا کړو هر چا چې کړه هو از د کمپلاینر هو از د پټیشنر مے بی دیٹ از ٹوٹلی ایررلیونٹ اجمل صاحب د ریلیونٹ از جی جی پدې ځکه چې کومنګ الگ پی ٹی آئی طرف ترا شو چونکه وس خبره د پی ٹی آئی روانه ده او د پی ٹی آئی پدری صبح کې کوم نه دیو حکومت هم دی کوم ځکه کولیشن دی کوم ځکه خپل له خو پدری صبح کې دوی حکومت دی په سینټ کې دوی ممبران دي په قومي اسمبلی کې دوی ممبران دي که فرض کا دا ثابت شي چې دی ته ممنوع فاندینګ شوی دی نو د دې په ممبرانو باندې څه اثر کېدی شي کنه اگین دا کلیئر کړي که صرف د هیډ اف د پارټي خلاف بدا کی یره جی کلیئر کول خو دا دی چې مالا 62 او هغه یو دو درې سب کلاس کانسټیټیوشن وي جی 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 دا کشان 63 دی جی کدغه ته معاملې ورسی ولې چې په دې ملک ګرانه ده چې ورسی جی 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 سبو سبو د دې جواب په زور کم دی خبر وکي چې دې خبره کم ډیر ګرانه ده او ولې چې نن به یو درخواست ور کوي بیا به دا هغه باندې فیصله راځي ابر چې کای څنګه چکیږي په الیکشن کمیشن اف پاکستان کې بیا دا ہوئی دو اصل کې په های کورٹ کې بیا مخ کې پیږي په هغه باندې دوه ټیم هړای پته نشته چې ولې هړای پنځه کال پورې کیږي بده کې ناصر صاحب دمې طرف ته بیا راځم بیا بده خبر کو ګران کوتون پروگرام کې بغیر اجمل صاحب دمې ټیم راځه ګران کوتون پروگرام کې وړو وانتي دماغ لو واپس راځم سره د مینه پاسیو دل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو خاید وقار صاحب نن چې کوم په اسلام آباد کې تاسو جلسه او پای کې څومره سپیچز شوې دي نو تاسو به خامخا د یو ټرن خبرم کړی عمران خان صاحب ته مسلسل تاسو د یو ټرن خبر کوي خو کومګ وګورو کدا استفاقانو مسله دا کدا زمینی انتخاباتو مسله دا کدا روان د سنټ انتخاباتي فارم موقع باندې تاسو یو ټرن واغستو او دغه چې کوم تاسو به چې دغه خاصه ده هغه تاسو دا کو نو اوس چې کوم تاسو را د چې کوم د سنټ انتخاباتو خبر چې پای کې استاسو د استفاقان سره هیڅ هم نه کېدل پاغي اثر نه کېدو نو تاسو سره دغه وخت کې چرته ماهرین نو چې هغه تاسو ته ویلې چې تاسو د دومره پوینت اپ نو ریټرن ته مزي چې تاسو ولتي بیا نه استفاقان ور کوي نه په حکومت سره سر وشي او اسی دومره خپل انرژي هم دا کوي ټیک دی یو عوام سره تاسو یو انګیجمنت ټیک د شتا خو هغه کم مقصد چې کم دی دا وخت چې کم عوام ته ټوله لوی مسله ده نو هغه د منګای ده بجای دي چې تاسو یو درمیانه لار اختیار کړی وي دا حکومت هم په دې مجبوره کړی وي چې تاسو دا ګرانی ختمه کړئ تاسو پریکټس روان دی او بالکل په یو خبره باندې چې وزیر اعظم به استعفا ورکړي او هغه استعفا نه ورکړي نو تاسو سره د خپل فیسینګ لپاره سړي ارشاد خان پی ڈی ایم چکم دے آغا دائن دائرہ کے دننا دا ملک کے دا سیاسی حلو زلو پس صحیح سے میں چلو دا پارا رول آف لا دا پارا او پاکستان کے صحیح فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن دا پارا صحیح دی چکم دے خپل حل زلی جاری ساتھی ٹھیک او دی چکم قدم چتئی آغا صرف دے پارا دا چے حکومت وقت پس صحیح سمت باندے واچئی او چکم دا کمزوریاں دی کمی دا غلطیاں دی کمی کوتایاں نی دی چے آغی چکم دے آغی کریکشن کی آغا ٹھیک پٹیک لارے واچئی او تاسو وګوری دا غیر نا کی زم گڑم بے سٹیپ داو چے زم گیو پرمن احتجاج دے الیکشن کمیشن مختا او دا مونږ دا 2018 الیکشن دا مخکم دا احتجاج کړی دی او صرف دا باور ور کول دا پارش کمیشن دا چتا آزاد خود مختار ادارے تے کیس فیصلو
په هر صورت فیصله کې حکم طرف سازي خو چې عوام په دې مطمئن شي ولی چې رولینګ پارټي لپاره یو قانون دی او اپوزیشن لپاره بل قانون دی نو په دې باندې چې کوم خلکو جذبات مجرو کیږي نو موږ نن پوره من احتجاج کړی دی اور داغی دا سلوا چن دا فن فن کے شروع شو شپک کال پاس دا کے شروع شو تا سو گوری چ کم دے کی مچ کی ہزار برادری سے رقم ظلم شوی ہے وقار سے دا فن فنڈنگ کیس خبر ہوتا سو نن چ تا ہفتہ کی شروع کر مخ کی ہوتا سو نور سویلو منگ 2018 الیکشن دا مخ کی تا سو گوری پر ریکارڈ باندې خبر 2018 الیکشن دا مخ کی منگ دمر ڈویل وی احتجاج کرے دے الیکشن کمیشن مخ تا زب کے پخپل موجود بڑی موجودہ پی ڈی ایم کی دا خبر ہم پاول زل وری دا دا موجودہ چ کم تحریک روان دے فن فنڈنگ دا قصہ دی وقت تا سو لگڑی رہیا دا منگ دا ویو کو شکریہ ادا کو چې دې دمر مسلې پیدا کړې دي جی او ګل د کدو ګل یو کتو ولا نه بلې چې یو مسله شروع کو بل روزي بل مسله شروع کو بل روزي خو مسلې ډېر دي ټاپکس ډېر دي ما تاسو خبره کوله چې حکمت ملي د پی ډی ایم هغه خپل طریقا خپل د پتی چې کوم خپل د موکې مناسبه سره سملې ټول یو ان شاء الله ناخلو خو د موکې مناسبه سره فیصلې کو او تاسو وګورئ هغه عمران خان سي بمې چې موکې په مناسبه سره کله ګروس تلا شم دې ته یو ټر نه وي لګیدای حکمت ملي دا تاسو ما ته اوس وته حکمت ملي وایي مخ کې مو ته یو ټر هغه خدا کنفیس کړی دا چې یو ټن د لوی لیډر کمالي موږ دا کنفیس کړی موږ دا نه وایو موږ جو مکو ان شاء الله تعالی موږ ویل جاده د ماش مکو ذره بور کوي سره بات کی ان شاء الله تعالی په خپل وخت بزو خو دې د میدان خالی نه پریدو کدی د میدان خالی پریدو نو دې موږ داسې فیصلې کوي لکه په سینټ کې چې 56 زنان باندې چې کوم 36 سال غاوی راشل موږ دې فیصلې نه پریدو موږ دې ته یو قانون سازي وکي تاسو وایي زموږ د صوبو حکومت ته تاسو قانون سازي نشي کولای تاسو په ډیډر سره باندې ملک چلوي لګیای تاسو ټول فیصلې کمزوري دي دا بلوچستان کې هزار برادری ساسو وزیر اعظم چې عوامي سړی دی او چې اپوزیشن کې نه وته تلوال تناسو خو چې په حکومت کې راغلو لو خلکو ته او چې نه خدای راتلو نه او د دې وزیر چې باندې او چې صفا ورکا لازم تلی وکړ ستاسو پی ډی ایم چې کوم مشر دا غي هم تلی وس خو د خپل وزارت او زما په وخت کې چې کړه دا غي پلار وزیر اعظم راغی نه وتلی اغه لیډر دا غي پلار یو لیډر دی او که زما د پارټي نه دی خو پاکستاني لیډر دی پاکستان باندې سلامات دي خپل دیني ورکړي نو ځل نس کال د ماده ناصر ورو دغه صفاتونه کړې دي پښتې باندې ما سره زه ولاړو او دغه به د صفاتونه کول کله به موټر وی دی کله به یلو کې بیا دولو کله به نوري خبره دولي کله به اټم قوت چې پاکستان اټم قوت نو شریف جوړ کړي دي کله به موټر نو شریف جوړ کړي دي کلیر دی دغه به صفاتونه کول او نه پته لګینې چې دی ولې پولټا سي دی کلیر دی پی ډی سره خبره کوي ناصر صاحب ناصر صاحب کله الیکشن کمیشن لخوا دا د سهار قسمه سخت فیصله راشي نو غیر تاسو تیاری بیسیکلی د دې چې کم تاسو اجمل صاحب نو دا کوشچن وکړو چې را د دې به ریزلټ سي بیسیکلی فارن فنڈنگ کیس صرف یو ایشو دا چې موږ ته کم فنڈ راغله دې آیا هغه موږ الیکشن کمیشن ته ډیکلیئر کړی دی کنه لکه څنګه چې موږ خپل اسټ ډیکلیئر کوو نو داغي به صرف بیا ریزلټ راځي تاسو دین ته پوس کول چې آیا دا د دې افیکټ خدا نه خواسته کس نیگیټیو راشي نو هغه صرف عمران خان پوری کې یاد د دریوړ صوبو حکومت او فیډرل باندې وي دا سیم کیس دغه سره څنګه چې دغه چې دی د نواز شریف صاحب باندې چې کله رالو نو 62-63 لاندې هغه مس ډیکلیریشن کړی وو یعنی چې هغه سره کم اسټ وو هغه اسټ هغه سی شوکړی نو نه په ای بی آر کې نه په الیکشن کمیشن کې خپل اسټ ډیکلیئر کړی نو هغه سو شو نو صرف نواز شریف ډیسکوالیفای شو باغی دغه پارټي د هغه سیستم انټیک وو ځکه چې صرف هغه ډیکلیریشن نو کړی نو چونکی د کراچی نو دیکھ بس صرف دغه بهدا پوری وی چې چونکی 62-63 مطابق به هغه به اهل بنی او هونس بنی شي او هغه به یو خپل هغه دغه برقرار نه ساتي بل دی داسې او ویل چیرې د دغه والا نو موږ دلته کې دا وایو چې یو طرف ته خو دی د نن ولاړ دی هغه پاټیانو سره دی وی چې موږ ډیر خلک راوسته دی 11 پاټیان دي صحیح دی نن اسلام آباد ته په مشکل باندې 1100 تنانو چې زمونږ ډیر زیات توقع وا هغه 1100 تنانو چې 100 تنانو راوسته یو یو پاټی 100 تنانو ناصر صاحب ټیم بالکل کم نه کا اخر کې صرف دا وایي چې تاسو تیاری هر قسمه فیصله چې راشي بالکل ان شاء الله موږ په ادارو باندې ٹرسٹ کو موږ ادارې موږ دی غو تینو چې فوج او هر سړی رو غواړو دی په هر اداره دی نن د الیکشن کمیشن خلاف احتجاج کو دی الیکشن کمیشن نه پری دی فوج پر نه خو دی د پاکستان په 70 سال ادارو څومره چې ادارې دی کاغذ ریلوی دی کاغذ زمنګ پی آی او کاغذ زمنګ سٹیل ملز ټول ته پکړی دی سر کوم لیشه کې پی دی اخلاص نو دا دو ادارې دا په دې په تاریخ په دې پی ای دی نه سر شوی دی دا دو ادارې ته باګه پی ای جواب کوي لکی لکی نه سر خبر دی کړی
وعده کی رانی سره سفر کړی تاسو هغه مداریا نه چې دارو خرڅه وای مار نه نه څنګه وای پښاړ باندې ناشې په خصوص کې دا باندې ولې کینول دی عوامو ته مار نه نه څنګه وای خو دارو خرڅه وای خو مار نه نه څنګه وای لکی رانی سره څه ډیر خبره ده دا مداریا په خصوص کې ناشې مار نه څنګه نه کوو دغه خپل دارو خرڅه لګي دی ٹولیزم سیول اداری خود دی پا ستر سال کے دو فضل الرحمن صاحب نواز شریف سر کے ملو کل ملو کل اس دو اداری پاتی رینو پا پی ڈی ایم پا لیڈرشپ ہے کی دی فوج اور زمنگ چکم الیکشن کمیشن ام تباکو لیتا دا پی ڈی ایم چے دے دا دا پاکستان دا تبایہ دا پارا دے نکی دا پل ٹھیک دا ٹھیک دا کلیر دا کلیر دا کلیر دا اجمل صاحب لگ رہا تھا وہی فرض کا دغا د پی ٹی آئی خلاف پدی وقت کی سب فیصلہ راشی دا الیکشن کمیشن لخوا اگر چې تاسو وی چدا س فیصلہ تاسو ښکاری نه چې راشی خو بہرحال بیا غی د اپیل لپاره س فورم شتا مخ کی چرته اپیل کول شي او دا غی سره سره مخ کی دغه مثالونه موږ سره شتا چې دغه شانی د الیکشن کمیشن کی د فنڈنگ یا دغه شانی نور سختی فیصله مخ کی راغلی د پاکستان خو ټول دا ماضی چې دا غل دی ډکه ده دی قصو سخت په سلونه جی دا دی قصو نه ډکه ده جی خو دا تعجب خبره دادا جی او زه بارو زو کوم کزما دا روري مې نه سب خفکی کینه جی جی دا دود پټای نوم دی پاکستان تحریک انصاف زو هم چې کدا واقعي تحریک انصافی نو اچا ته ضرورت نشته دود په خپل سرندر کی چې یار وی آر هاندز او کنا فرس کدا سود پارجی منګه چې شی منګه وای چې منګه ټیک یو نو څنګه او ک فرس کدا پاکستان تاریخ انصافی تاریخ تور ته وای چې چرته تیارای نو بیا خو دی چې څنګه دے دغه شان دی څنګه چې نورو کول دي چې دوه کوي دوه خزان داګې نه بالکل ټوټلی ډیفرنس حساب وای جمیل صاحب اجمل صاحب زستا سود انفارمیشن د بار خبره کومه منګا سپریم کورٹ ته تلیو چې پر شو اف هند دی ز سینټ الیکشن وشي دغه والا چې دی د دایر خلاف یان کی طریقې کار ورک شوی دی الیکشن کمیشن ته دی طریقې کار ورک شوی دی چې سیګنل بیلټ به وي تاسو شو اف هند ولې زی خبره کوم خبره دایر خلاف کوم تاسو دا دایر خلاف دی نو خو خبره مو کمیشن کولاو وی دی کمیشن کولاو وی دی چې وی سیګنل بیلټ به وي فاین کی طریقې کار ورک شوی دی دایر خلاف خبره کې دایر خلاف خبره کې حکومت ټیک شو ناصر سیمن سره ټیم هات نه ناصر سیمن ټیم هات نه کچری زدا احساس دی کچری منګه الیکشن کمیشن باندې زمونږه کنټرول کې ډېر مننه ناصر خان موسازی صاحب خالد وقار چمکنی صاحب محمد اجمل خان صاحب ګرانو کتونکو هم دې سره د نن ورځې پروگرام سره تر سي جات غړو د الله پامان